दोहम काल लुमड़ी सुमस्तर द्रनु मासिनुनु अस्सलाम अलैकुम स्तासिनन द दर्स मौजूदा द पानक्रास एफ्रास या पानक्रेटिक सेक्रेशन पानक्रास योमिक्स सेक्रेटरी ग्लैंड दे चे हम داخلی افراز یا هورمون او هم خارجی افراز یا انزایمونه دواړه افرازوي او همدارنګه یو زیات مقدار سوډیم بای کاربونیټ محلول هم د پانکراس په واسطه افرازیږي د پانکراس افرازات د هغې د اسینر برخه او سوډیم بای کاربونیټ افراز د هغې د ډکټس او ډکټیول په واسطه افرازیږي د پانکراس اکزوکراین افرازات د هغې اکسکریټری ډکټ د لارې د صفراوي افرازاتو سره یو ځای پاپیلا آف واټر په واسطه د ډوډینیم په دویمې قطعې کې تخلیه کیږي. دا تاسو ګورئ دلته تخلیه کیږي. د پانکراس افرازات د نری کولمو په پورتنیو برخو کې د کیم د موجودیت په ځواب کې ترسره کیږي. د پانکراس افرازي خصوصیت په کایم کې د غذا د نوعیت پورې اړه لري. پانکریټیک جوس یا پانکراس اوساره د پانکراس افرازي اوساره د پورتنیو د پروتینو شحمیاتو او کاربوهایدریتونو لپاره هضمي انزایمونه لري. همدارنګه له معدې څخه د راوړل شوي اسیدي کایم د خونسا کولو لپاره زیات مقدار بایکاربونیټ آیونونه هم لري. د پانکراس د افرازي اوساره مهم پروتیلایټیک انزایمونه ترپسین، کیموترپسین او کاربوکسی پولی پپټایډیټس دي چې په دې کې په زیات مقدار سره ترپسین افرازي. همدارنګه الاسټیز او نوکلیس په هم په لږ مقدار سره د پانکریټیک په جوس کې شتون لري. ترپسین او کیموترپسین مکمل پروټینونه او قسمان هضم شوي پروټینونه د پپټاید په مختلفو ډولونو باندې تجزیه کوي، مګر د دوی څخه امینو اسیدونه ازادولی نشي. د بلې خوا څخه په یوازې توګه کاربوکسی پولیپپټایډیز امینو اسیدونه د پپټاید د کاربوکسیل له نهایت څخه جلا او په دې ډول د پروټینونو هضم تکمیلوي. د کاربوهایدریتونو هضم هضمي انزایم پانکریټیک امایلیز دی چې نشایسته، ګلایکوجن او نور کاربوهایدریتونه په پرته له سلولوز څخه هایدرولایز کوي او د هغوی په ډای سکرایډونو او ترای سکرایډونو بدلوي. د شهم د هضم لپاره هضمي انزایم پانکریټیک لایپیز دی چې د نیوټرل فیټس په فیټی اسید او مونوګلیسرایډونو باندې هایدرولایز کوي. کولیسترول استریز بل انزایم دی د کولیسترول د استرونو د هضم ترسره کوي او فاسفولایپیز د فاسفولایپیډونو څخه فیټی اسید هایدرولایز کوي. پروتولایټیک انزایمونه کله چې د پانکراس په افرازي حجرو کې جوړ شي غیر فعال وي، چې ترپسین یا ترپسنوجن، کیموترپسین د کیموترپسنوجن او کاربوکسی پولیپپټایډیز د پرو کاربوکسی پولیپپټایډیز په نوم یادیږي، کله چې دا غیر فعال انزایمونه د کولمو لومن ته رسیږي په فعال شکل بدلیږي. ترپسنوجن د انټیروکاینیز انزایم په واسطه چې د کولمو د میوکس ممبران څخه افراز مومي فعالیږي. همدارنګه کیدای شي ترپسنوجن د مخکینی جوړ شوي ترپسین سره تماس له کبله هم فعال شي. کیموترپسنوجن د مخکینی فعال شوي ترپسین په واسطه فعالیږي او پرو کاربوکسی پولیپپټایډیز هم په همدغه ډول سره فعالیږي. د دې لپاره چې د پانکراس پروتیلایټیک انزایمونه په خپله پانکراس کې فعال نشي، یو بل فکتور چې ترپسین انهبیټر په نوم یادیږي افراز او د دې انزایمونو د فعالېدو څخه تر څو چې په کولمو ته اکسکریټ نشي مخنیوی کوي. که چیرې دغه پروتیلایټیک انزایمونه په پانکراس کې فعال شي، ممکن پانکراس هضم کړي. هغه اسینر حجرې چې پروتیلایټیک انزایمونه افرازوي په عین وخت کې ترپسین انهبیټر ماده هم افرازوي. کله چې پانکراس په شدید ډول تخریب شي یا د هغې افراغي قنات یا اکسکریټری کانال بلاک شي، د پانکراس افرازات په زیاتې اندازې سره په پانکراس کې راټولیږي، چې د دې په دې وخت کې ترپسین انهبیټر فعالیت کم
او پانکریټیک جوس په سره سره فعالیږي او په څو ساعتونو کې د پانکراس د هضم کېدو سبب ګرځي لکه په اکیوټ پانکریټایټس کې. پانکراس نور افرازات د بایکاربونیټ او د اوبو څخه عبارت دی چې په زیاتو مقدارونو ډکس او ډکټیول د مخاطي حجرو په واسطه افرازیږي. د پانکراس افراز شوي دغه ډکټونو کې جوړیږي. افراز شوي جوس د بایکاربونیټ آیونو غلظت 115 ملي ایکویلنټ څخه زیات دی چې دا مقدار د پلازما د بایکاربونیټ له غلظت څخه تقریبا 15 زیات دی. د پانکراس په جوس کې افراز شوي کاربوهایډریټ محلول د معدې څخه د تخلیه شوي اسید په خنثی کولو کې دنده ترسره کوي. بل عنوان دی د پانکراس د افرازاتو تنظیم یا ریگولیشن آف پانکریټیک سیکریشن. پانکراس افرازات لکه د معدې افرازاتو په څیر عصبي او هیومرال میکانیزمونو په واسطه تنظیمیږي. نرف ریگولیشن کله چې د معدې د افرازاتو ګسټریک او سیفالیک مرحلې ترسره کیږي، پاراسمپیټیک عصبي سیالې واګس عصب د لارې پانکراس ته هم لیږدول کیږي چې د پانکراس په اسینر برخه کې په متوسط یا زیاتې اندازې سره د انزایمونو افراز ترسره کوي. د دغه عصبي تنوعاتو په واسطه د اوبو او الکترولایتونو افراز په لږ مقدار سره هم رامنځته کیږي. په دې توګه د افرازاتو لږ مقدار د پانکریټیک ډک د لارې کولمو ته جریان پیدا کوي چې له دې امله انزایمونه د کم وخت لپاره په اسینر برخه کې ذخیره کیږي. هیمورال ریگولیشن د پانکراس هیمورال ریگولیشن عصبي خمولس اوس خلطي تنظیموي. کله چې کایم نریو کولمو ته داخل شي، د پانکراس افرازات په عمده توګه د سیکریټین هورمون په ځواب کې په کافي مقدار سره زیاتیږي. همدارنګه یو بل هورمون کولسیسټیکاینین نومیږي د پانکراس انزایمي افرازات زیاتوي. سیکریټین یو پولی پیپټایډ دی چې 8 امینو اسیدونه لري او د هغې مالیکولي وزن 3400 دی. دا هورمون د سمال انټسټین ډوډینم او جوجینم په اس ایل کې د پروسیکریټین په څیر غیر فعال ډول سره موجود وي. کله چې اسیدی کیم 3.5 پی ایچ په اندازه له معدې څخه ډوډینم ته داخل شي، د سیکریټین د افراز او فعالېدو سبب کیږي چې وروسته بیا وینې ته جذبیږي. د کیم غوره برخه چې د سیکریټین د افراز سبب کیږي ایچ سی ایل څخه عبارت دی، مګر د غذایي موادو نور محتویات لکه فیټي اسید په کم مقدار سره سیکریټین افرازوي. سیکریټین د افراز څخه وروسته د پانکراس د زیات مقدار مایع افراز سبب کیږي چې په دې مایع کې بایکاربونیټ د آیونو غلظت 115 ملي ایکویلنټ څخه زیات وي، مګر د کلور غلظت په کې ښکته وي. کله چې پانکراس په یوازې ډول سیکریټین په واسطه تنبیه شي، د پانکراس افراز شوی جوس په کم مقدار سره انزایمونه، ځکه چې سیکریټین په اسینر سل باندې ضعیف تنبوهي تاثیر لري. د سیکریټین په واسطه د بایکاربونیټ افراز د دوو غورو دندو له کبله ډیر مهم دی. یو، کله چې پانکراس لمړی خپله افراز شوي بخښ دغلته دغلته تعامل تاسو ته راوړم، تاسو د تعامل په خپله وګوري دا به ډیر ښه وي. لومړی افراز شوي سوډیم بایکاربونیټ د دغه تعامل په نتیجه کې اسیدیک کیم خنسا کوي، یعنی ایچ سی ایل جمع سوډیم بایکاربونیټ دواړه تعامل کوي، د خوړو مالګه او ضعیف تیزاب یا کاربونیک اسید جوړوي چې بیا تولید شوی دغه کاربونیک اسید فوراً په اوبو او کاربن ډای اکساید باندې تجزیه کیږي. په دې ډول سره د معدې دا تیزاب خنسا کوي. د ایچ سی ایل دوم پانکراس څخه افراز شوی بایکاربونیټ د پانکراس د انزایمو د فعالیت لپاره یو آیډیل پی ایچ جوړوي.
ایدیل پیج جوړوي. نو بل تولید شوی دویم د پانکراس څخه افراز شوی بایکاربونیټ د پانکراس د انزایمونو فعالیت لپاره یو مناسب یا ایدیل پیج برابروي. د نریو کولمو په اولوي برخه کې د غذا شتون جوجینم او جوجینم پورتنۍ برخه کې د کولمو د غشا څخه د آیسل حجرو څخه یو بل هورمون هم افرازوي چې کولسیسټوکاینین په نامه یادیږي. سی سی کې یو پولی پیپټایډ دی چې درې دېرش امینو اسیدونه لري او دا هورمون د پروټیوسس پیپټون چې د پروتیني موادو قسم قسمن هضم شوي محصولات دي د اوږد زنځیر لرونکي شحمي اسیدونو په موجودیت کې افرازیږي. همدارنګه د معدې د جوس ایچ سی ایل هم په کم مقدار سره د هغې افراز تنبیه کوي. کله چې سی سی کې افراز شو سیکریتین په څیر د وینې د لارې پانکراس ته رسیږي او بیا او د بای کاربونیټ په ځای اسینر حجرو حجرې تنبیه کوي او د هغې په نتیجه کې هضمي انزایمونو افرازات په ډیر مقدار رامنځته کوي چې دا اغیزې د واګل تنبوهاتو سره ورته دي. دا هورمون د غذا له خوړلو څخه وروسته د پانکراس د هضمي انزایمونو افراز اتیا فیصده پورې زیاتوي. بل فیکټر چې د پانکراس انزایمي افراز تنبیه کوي د ګاسټین هورمون دی. کله چې زیات مقدار ګاسټین هورمون د ګاسټیک افرازي مرحله کې افراز شي دغه افراز شوی هورمون په پانکراس باندې په متوسطې اندازې سره یو تنبوهي تاثیر لکه کولسیسټوکاینین په څیر لري. دا د پانکراس افرازات د دې تنظیم شو. دغه استاد نن درس ویلی چې